په کورونو کې قسمه قسم خوراکونه تیاریږي. خو د ضلع خیبر خاص خوراک وریته یا پټې تکې د رشتہ دارانو او میلمنو لپاره په خاص توګه په حجرو کې تیاریږي. په دې اړه نور تفصیل زموږ همکار احتشام خان په دې رپورټ کې. لوی اختر په موقع باندې په کورونو کې د غوښې نه قسمه قسم خوراکونه جوړیږي. د ضلع خیبر روایتي خوراک باربیکیو یعنی وریتا پټو دانو په تحصیل جمرود کې د ځوانانو یو محفل په حجره کې را جوړ کړی شوی دی. ګل افریدی دا اختر دریم ورځ دو چې اکثر موږ د قبایلي روایت چې کوم پروګرامونه یې لړل یې ورته او بیا رشته دورونو چې هغه پر موږ پټې تکې ورته لړل یې داسې روش وغیره وغیره ډیشونه موږ هغه پر جوړو او لکه میلمستیا ویلا ورکوو تاکې واسې خلک شته چې موږ له میمندو نه راغلي مرګري میلمانه دي هغه بوجوړ نه هم راغلي دي تر کورم پورې نو دا ټول مرګري هلته جمع شي خوشحالی منوږي. دا مخامخ تو مخامخ یار څه دا پټې تکې دي چې ته خپله وګوره ماشاءالله ډېر ښکلی ایټم دی ډېر ښکلی ډیش برابر شو دا پټې تکې چې موږ پښتو کې ورته بغر وي پاکې تو شوي دي او دغه یو خپله بس ذایقه ده هغه به جوړه شي تاسو یو څه کو ټول د ملګري میلمانه دا پټې تکې دي او مختلف نور غندي ورته او پښتې موږ چې ورته یو وړخونه هغه هم تیار شوي دي. د دې حجرې خاوند قادر خان چې وریتا کولو او پټې دانې تیارولو کې تقریبا 1.5 کاله تجربه لري د دې د تیارې په باره کې صدا شن وایي. یمونه ما خو قدر دو او دا پټې تکې خو ما غوڅا کو بیا ورتا کو دا ته وینې بیا غنا پاس دا هم بغر به ته غوڅ کو او دا وینې وزو جوړوم دا سه بیا دغه تکې ته جوړ کو بیا بیا پور باندې بیا ورتا کو هم بغر کې باید دا هم بغر چې زیړ شي دا سپینولی ته ورک شي په اور باندې زیړ شي وایي نه مکمله ورتا کو هی نه بس خوراک ته هسې جوړوي او دا شي بس هسې چې بغر بیا ته تو کې نو هغه غوړوک مړوک په ویر شي نه خو لکه سپوره غوندې وي که نه نو خوراک ذایقه یې برابره شي. حجره چې د پښتنو او په خاصه توګه باندې د قبایلي سیمو یو عام کلتور دی د اختر په دغه شان موقعو باندې پکې د باربیکیو یعنی وریتې او پټو دانو خاص پروګرامونه کیږي چې پکې کشران او مشران یو شان برخه اخلي. د کیمرمین عبدالوکیل سره احتشام خان جمرود ضلع خیبر.